ورته کتلای نشي ما درې نو غوښتل خلا چې اوس پسې کیږي ها تا صرف زما خو اغلی دلی دی تا صرف زما خو اغلی دلی دی زه چې څومره خوږ يم دومره تریخ يم زیاد چې د میلمه په ماښامي کې شي زه ورته سهاره پورې ویښ یم ډېره مننه د ټولو ملګرو کوم او د صاحب خاموش دادا کو ټیم ډېر کمی نو خیر دی زه به خپل ټیم مزم صاحب له ورکم او شیرونه مزم صاحب سو شیرونه یم چې د لن بهر چې په ژوند دې پوه نه کړم ارمان بیخ په ژوند دې پوه نه کړم ارمان بیخ کې اوزه چې جانان پاتې نه شو باران بیخ کې اوزه مننه چې جانان پاتې نه شو باران بیخ کې اوزه نشه دې راکړه رالا خفګان بخنه غواړم نشه دې راکړه رالا شیطان بیخ کې اوزه خپل ځان په خپل خرمه خفګان بیخ کې اوزه مننه خپل ځان په خپل خرمه خفګان بیخ کې اوزه چې باچا خان نه مانی نو احسان بیخ کې اوزه مننه چې باچا خان نه مانی نو احسان بیخ کې اوزه بنګ او کوکنار خو مې بیخي بولی شي بنګ او کوکنار خو مې بیخي بولی شي مړه خمار خو مې بیخي بولی شي بنګ او کوکنار خو مې بیخي بولی شي مړه خمار خو مې بیخي بولی شي قسم دې زړه مې پکې خولې نه راشي دا انتظار خو مې بیخي بولی شي قسم دې زړه مې پکې خولې نه راشي دا انتظار خو مې بیخي بولی شي په محبت باندې بیخي مین یم مړه بل کار خو مې بیخي بولی شي په محبت باندې بیخي مین یم مړه بل کار خو مې بیخي بولی شي زه د احمد چیرونه تل لیکم د ګوتو شمار خو مې بیخي بولی شي زه د احمد چیرونه تل لیکم د ګوتو شمار خو مې بیخي بولی شي او د یار له نوم نه را نه لټ ور کړې دا باز یار خو مې بیخي بولی شي د یار له نوم نه را نه لټ ور کړې دا باز یار خو مې بیخي بولی شي صرف درې شیرې مې د لرمان دوه بس کوم چې سا د کلی سره خار خبرې وکړه سره کلی سره خار خبره وکړه لګودر او د چینار خبره وکړه بس ته امن او د کار خبره وکړه خولي خولي د معیار خبره وکړه بس ته امن او د کار خبره وکړه خولي خولي د معیار خبره وکړه تنهایی کې د تصویر ته داسې وایم زه شروع شه د معیار خبره وکړه ډیر مو چې نه سره دا ډیره د معیار خبره د جزوګم چې